السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وهرتول ها بس خالد زرول تلا ما نناكم تردد مزبوط سرور زمن قناة سبسكرايب كرايده. كتردد ما تاسو زمن قناة نبي سبسكرايب كرايده نو مهرباني وبدي بسبسكرايب بتاعنا نكليك كرايده. او ورپسې د بل آیکن کلک کړئ ترڅو تاسو د نوې ویډیوګانو د پورته کولو څخه با خبر اوسئ. که مو ویډیو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک وکړئ، د نورو سره د شریکولو لپاره په شیر بټن کلیک وکړئ ترڅو هغې هم ترېنه ګټه پورته کړي. تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو په واټساپ، فیسبوک، ټویټر، ایمیل او داسې نور اپس کې د خپل ملګرو سره شریک کړئ. د لینک کاپي کولو لپاره کاپي باندې کلیک وکړئ. خپل وړاندیزونه، نظرونه او پوښتنې حتما زموږ سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ ترڅو دا پروګرام لا پسې ښه شي. په دې چینل کې تاسو په خپله ژبه خپل تعلیمي بېلابېل مهارتونه پورته کولی شئ. دیارلسم درس د ورجینیا د پوهې ازموینې یعنی پرمیټ پوښتنې او ځوابونه. یو سل یو ویشتمه پوښتنه، کله چې چمکې ژیړ څراغ ته نږدې کیږئ تاسو باید د درېدو د علامې په شان ورسره چلند وکړئ. تر هغې پورې انتظار وکړئ چې څراغ شین شي، بیا پر مخ لاړ شئ، سرعت مراکم کړئ او په احتیاط سره پر مخ لاړ شئ. سم ځواب دی سرعت مراکم کړئ او په احتیاط سره پر مخ لاړ شئ. چمکې یعنی ځلیدونکی ژیړ څراغ تاسو ته د ممکنه خطر په اړه خبرداری درکوي. تاسو باید خپل د موټر سرعت راکم کړئ او په احتیاط سره د څلور لارې څخه واوړئ. چمکې یا ځلیدونکی کله چې یو ژیړ څراغ یا تیرک لګیږي او ګل کیږي دې ته چمکې یا ځلیدونکی څراغ ویل کیږي، نو دې ته متوجه اوسئ. یو سل دوه ویشتمه پوښتنه، کله چې د ترافیک سیګنال یا څراغ ته ورسیږئ او ځلیدونکی ژیړ تیرک وي، موټر چلوونکی باید د تیر په لور په یو لاین کې یو ځای شي، باید بشپړ ډول ودرېږي، باید لومړی پیاده تلونکو او راتلونکو موټرو ته د لارې حق ورکړي او وروسته کیڼ لور ته وګرځي یا تاو شي. سم ځواب دی باید لومړی پیاده تلونکو او راتلونکو موټرو ته د لارې حق ورکړي او وروسته کیڼ لور ته وګرځي یا تاو شي. راځو د ځواب وضاحت ته. هر کله چې تاسو یو ژیړ ځلیدونکي تیرک ته نږدې کیږئ او تاسو کیڼ لور ته ګرځئ، نو تاسو د لارې حق لرئ، خو مخکې د کیڼ لور ته د ګرځېدو څخه تاسو باید د لارې حق پلی یا پیاده تلونکو او ستاسو په لور راتلونکو موټرو ته ورکړئ او بیا کیڼ لور ته وګرځئ، ځکه چې دا د حادثې په مخنیوي کې خورا ډېره مرسته کوي. یو سل درویشتمه پوښتنه، که چیرې یو افسر په جوړ ترافیکي څراغ کې ترافیک ته لارښوونه وکړي، موټر چلوونکی باید هغه لارښوونې تعقیب کړي چې د ترافیکي څراغ لخوا ښودل شوي وي. د افسر لخوا ورکړل شوي لارښوونې تعقیب کړي، په افسر باندې د خپل موټر هرن وکړي. سم ځواب دی د افسر لخوا ورکړل شوي لارښوونې تعقیب کړي. راځو د ځواب وضاحت ته. ترافیکي سیګنالونه په څلور لاره کې ځای پر ځای شوي تر څو ترافیکي حرکت تنظیم کړي او د ټکرونو مخه ونیسي. موټر چلوونکی، پیاده تلونکی او بایسکل چلوونکی باید د دې سیګنالونو اطاعت وکړي، پرته له دې چې یو افسر بل ډول لارښوونې ترافیک ته وکړي. دلته مثال د دې نه مطلب دا ده چې که چېرته ترافیکي څراغونه جوړ وي، یا مثال څراغ سور وي او تا ته مثال یو افسر درته وایي چې راځه، نو ته باید لاړ شې. مثال ته د هغې لارښوونه تعقیب کړي، نه د ترافیکي څراغونو لخوا چې کوم لارښوونه کیږي. که څراغ شین وي او تاسو ته وایي چې ودرېږئ، نو تاسو باید ودرېږئ. د چوکۍ د افسر لخوا ورکړل شوې لارښوونې تعقیب کړئ، نه د څراغونو لخوا لارښوونې تعقیب کړئ. یو سل څلویښتمه پوښتنه، کله چې د اورګاډي پټلۍ خبرتیايي نښو یا علامو ته نږدې کیدو په حال کې یاست، د ودرېدو لپاره چمتو اوسئ. که چیرې اورګاډی نږدې وي، د اورګاډي په پرتله ګړندي موټر چلولو ته چمتو اوسئ. د هرې ښکته دروازې په شاوخوا کې د لارې په لټه کې شئ.
سم ځواب ده د ودرېدو لپاره چمتو اوسئ که چیرې اورګاډی نږدې وي. راځو د ځواب وضاحت ته. د اورګاډي پټلۍ لپاره خبرتیایي نښې کارول کېږي تر څو موټر چلوونکو ته د اورګاډي د احتمالي راتګ په اړه خبرداری ورکړي. موټر چلوونکی باید د ریل پټلۍ د ټولو خبرداریو نښو اطاعت وکړي او هیڅکله د خنډونو شاوخوا څخه تیر نه شي یا خبرتیایي نښې له پامه ونه غورځوي. که چیرته دروازه د اورګاډي د پټلۍ د پر دروازه ښکته وي، تاسو هیڅکله کوشش مه کوئ چې د دروازو شاوخوا څخه لارې یا کوم ځای وي د هغې څخه تاسو تیر شئ او د پټلۍ څخه واوړئ. یو سل پنځه ویشتمه پوښتنه: که یو بیرغ لرونکی په ساختماني زون کې د ترافیکو یا موټرو ته لارښوونه کوي، تاسو باید فرض کړئ چې بیرغ لرونکی ترافیکو ته لارښوونه نه کوي، هغه قوانین تعقیب کړئ چې په ځای کې وي که چیرې ساحه د جوړولو لاندې نه وي. د بیرغ لرونکو لخوا ورکړل شوې لارښوونې تعقیب کړئ. سم ځواب دی د بیرغ لرونکو لخوا ورکړل شوې لارښوونې تعقیب کړئ. راځو د ځواب وضاحت ته. د خپل سرعت د کمولو لپاره چمتو اوسئ او د احتیاط څخه کار واخلئ کله چې بیرغ لرونکی یا قانون پلي کوونکی افیسر لخوا تاسو ته لارښوونه کیږي، هغه تعقیب کړئ او عمل پرې وکړئ. د دوی په لارښوونو عمل نه کول غیر قانوني دي او هغو کسانو لپاره خطرناک دي چې په ساختماني زون کې کار کوي. یو سل شپږویشتمه پوښتنه: د سرعت محدودیت نښې څه شی په ګوته کوي؟ د سیمې لپاره د موټر چلولو احتمالي سرعت، اعظمي یا لږ تر لږه سرعت چې په قانوني ډول موټر چلوونکی اجازه لري. ګړندی موټر چلوونکی باید د ترافیکو په بیروبار کې موټر وچلوي. سم ځواب دی اعظمي یا لږ تر لږه سرعت چې په قانوني ډول موټر چلوونکي اجازه لري. راځو د ځواب وضاحت ته. د سرعت محدودیت نښې اعظمي یا لږ تر لږه خوندي سرعت ښیي چې په سړک کې د چلولو اجازه لري. اعظمي حدونه د مثالي شرایطو لپاره دي او تاسو باید خپل سرعت کم کړئ کله چې شرایط ورته اړتیا لري. که کله هوا خرابې، باران یا ګرد غبار، په هغه وخت کې باید د هغه کم سرعت چې لارې ته ټاکل شوی هغې نه باید په کم سرعت کې لاړ شئ. خانه خالی د ودرېدو واټن او د حادثو شدت ډېروي. لوړ سرعتونه، ورو سرعت، د شپې موټر چلول. سم ځواب دی لوړ سرعتونه یا لوړ سرعت د ودرېدو واټن او د حادثو شدت ډېروي. راځو د ځواب وضاحت ته. لوړ سرعت د ودرېدو فاصله او د حادثو شدت ډېروي. هر څومره چې تاسو ګړندی موټر چلوئ، ستاسو د موټر د سرعت ځواک خورا زیاتیږي او تاسو د حادثې سره مخامخ کیږئ. د حادثو د مخنیوي لپاره تاسو باید د ټاکل شوي سرعت څخه تیز موټرونه چلوئ. یو سل اته ویشتمه پوښتنه: که تاسو یو څلور لارې ته ورسېږئ، چیرې چې تاسو غواړئ وګرځئ مګر تاسو په مناسب لاین کې نه یاست، تاسو باید په چټکۍ سره ترافیک قطع کړئ او په خپل لور وګرځئ. د موټر اشاره ولګوئ او خپل د موجوده لاین څخه ووځئ. بلې څلور لارې په لور موټر وچلوئ او هلته د مناسب لاین څخه په خپل لور وګرځئ. سم ځواب دی بلې څلور لارې په لور موټر وچلوئ او هلته د مناسب لاین څخه په خپل لور وګرځئ. راځو د ځواب وضاحت ته. هیڅکله هم په وروستۍ شیبه کې بدلونونه مه کوئ. که تاسو یوې څلور لارې ته ورسېږئ، چیرې چې تاسو غواړئ وګرځئ مګر تاسو د ګرځېدو لپاره په مناسب لاین کې نه یاست، بل څلور لارې ته لاړ شئ او بیا له مناسب لاین څخه وګرځئ. یو سل نهه ویشتمه پوښتنه: کله چې یو موټر چلوونکی د فرعي کوڅې یا ډرایوای څخه عمومي سړک ته ننوځي یا داخلیږي، د لارې حق لري. باید مخکې له مخکې د لارې حق هغه موټر چلوونکو ته ورکړي چې په عامه یا عمومي سړک کې موټر چلوي. داسې وانګیري چې نور موټر چلوونکي به دې ته
په لین بدلولو سره ځای ورکړي. سم ځواب دی، باید مخکې له مخکې د لارې حق هغه موټر چلوونکو ته ورکړي چې په عامه یا عمومي سړک کې موټر چلوي. راځو د ځواب وضاحت ته. که چیرې تاسو د فرعي کوڅې یا ډرایوای څخه عمومي سړک ته ننوځئ یا داخلیږئ، نو د لارې حق هغه موټرو دی چې د مخه په عمومي یا عامه سړک کې دي. تاسو هیڅکله هم دا فکر ونه کړئ چې په عمومي سړک کې موټر چلوونکي به خپل لین بدل کړي او تاسو ته به ځای درکړي. یو سل او دیرشمه پوښتنه، که دوه موټر چلوونکي په ورته وخت کې خلاصې څلور لارې ته راشي، ښي خوا موټر چلوونکی د لارې حق لري، کیڼ خوا موټر چلوونکی د لارې حق لري؟ یو موټر چلوونکی باید هرن وکړي تر څو وښایي چې دوی د لارې حق ورکوي. سم ځواب دی، ښي خوا موټر چلوونکی د لارې حق لري. راځو د ځواب وضاحت ته. که دوه موټر چلوونکي په ورته وخت کې خلاصې څلور لارې ته راشي، نو ښي لور ته موټر چلوونکی د لارې حق لري. خلاصه څلور لارې د هغه څلور لارې څخه عبارت ده چې د څراغونو او یا د ټرافیکي علامو په مرسته نه کنټرولیږي. مننه چې تر دې دمه زما سره وئ. که مو ویډیو خوښه شوه نو لایک یې کړئ. خپل وړاندیزونه او بریالیتوب زموږ سره د کمنټ په برخه کې حتمی شریک کړئ. دا ویډیو د نورو سره شریکه کړئ چې تر څو هغوی هم ترېنه ګټه پورته کړي. که تاسو پوهیږئ چې نور کسان هم غواړي چې په پښتو باندې امتحان ورکړي او دې ته اړتیا لري، نو هغوی سره یې هم شریکه کړئ.